اولنی سوال دی ورور کړی دی چې کله سړی منځ ته ودرېږي او تکبیر وایي تکبیر تحریم الله اکبر نو که د الله اکبر سره د الله یو نوم بل ذکر شي نو دا به روایي او که نه یي لکه یو سړی وایي الله اکبر العظیم الرحیم دا به روایي او که نه به یي جواب د دې مسلې دا یاده کوي چې د رسول صلی الله علیه وسلم نه دا خبره ثابته ده په ډېرو احادیثو کې چې کله به هغه منځ ته ودرېدو نو الله اکبر به یې وي بغیر د نیت ویلو نه په جبې سره او دا الله اکبر به یې وي فقط الله لوی دی د هر څه نه اوس کې یو سړی دا وایي چې الله اکبر کبیرا الله اکبر العظیم یا الله اکبر او دا الله بل نوم ذکر کړي دا به بدعت او دا به ناروا کاری او حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي صحیح بخاری صحیح مسلم کې من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه یا ما ليس فیه فهو رد چا چې زموږ په دې دین کې داسې کار راوویستو چې د هغې څه اصل او بنیاد نه او د عبادت په نیت باندې دا کار مردود دی دلته اوس یو کس ویلی شي او دا د عوامو خبرې دي چې علم ورسره نه یي اګر که ځان ته که عالم هم وایي خو دا خبره د بې علمۍ ده نه نو وایي ده کوم کوپر وکړو ویلی شي تا ته لکه یو سړی منځ ته ودرېږي الله اکبر کبیرا الله لوی دی د هر څه نه لوی دی کبیرا ورسره زیات کړو لوی دی نه یې روي ده څه کوپر وکړو دا دین زما او ستا د ذوق کار نه دی ګورې ښه چې زما او ستا ذهن څه شي ته ښه وایي زما او ستا په طبیعت برابر دی جدا به دین یي که زما او ستا د طبیعت نه خلاف یي جدا به دین نه یي زموږ علاقې والا یې ښه مني جدا به دین یي که پښتانه یې بد ګڼي جدا به دین نه یي دا خبرې ټولې غاړې ته کېده موته یو بندگان بنده خو پېژنې که نه که نه پېژنې بنده بنده څه ته وایي بنده چا ته ویلی شي عام بنده چا ته وایي لا ها سلام بندگی کول دا الله بنده هغه چاته وایي چې هغه د سید په اختیار کې تاسو له اوس پورې بنده نه پېژنې ته بنده د الله یې څه مطلب دی بنده د الله د هغه د بادشاهي لاندې نو موږ بندگان یو د بنده سره دا اختیارات نشته چې دی د ځان نه څه شي ته دین به وایي او دین به یي دی به ته دین نه وایي دا زموږ سره دا اختیارات نشته زما او ستا کار دی د الله بندګي کول په داسې طریقه څنګه چې الله موږ ته ښوولی دی د رسول الله سلم په ژبه نو هغه ټول عمر دا مونځ کړی دی چېرته په کې هغه دا نه دی وایي چې الله اکبر و کبیر او ما ورته وویل د هغه نه زیات تقوادار یو د هغه نه زیات دیندار یو چې موږ ورسره کبیره لګو یا بل نوم لګو نه دا اضافت د بدعت ته د ناروا کار دی او رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې څه ویلي وایي تاسو کې که چاته اوږد ژوند میلاو شي نو ډېر اختلافات او بدعت به ویني نو زما لار مضبوطه راونیسئ او د خلفای راشدینو بیا په اخره کې دا ویلي دي وایاکم و محدثات الامور ځان دا هغه کارونو نه ساتي چې هغه په دین کې راویستی کېږي او بنیادي نه یي فان کل محدثه بدعه هر نوی کار په دین کې بدعت دی و کل بدعه ضلاله او هر بدعت ګمراهي ده نو دا ګمراهي ده په دې کې به دا بس نه کوي چا سره چې یاره زه خیر دی څه کوپر خو یې نه دی کړی څه چلی کړی خیر دی ته ګمراهۍ ته خیر دی وې داسې خبره شوه او ګمراهي ده